غواړم چې یو څو خبرې وکړو، ملګرو سره ګپ شپ ولګو. اصل کې پاکستان کې کرکټ لیگ سٹارټ شي، پی ایس ایل، نو دا هغې په حواله باندې ما وی چې د ملګرو سره لږ ګپ شپ ولګو. بیا په سوشل میډیا باندې یو خبر شو چلیږي یا یو ټرینډ چلیږي چې د پی ایس ایل نه بایکاټ موږ له پکار دی. ډېر خلک وي چې موږ ته بایکاټ کړی دی، نو هغې شاته لاجیک څه دی؟ بیا زمونږ بایکاټ چې دی نو هغه څومره کردار ادا کوي شي په دې کې؟ یا بایکاټ موږ له پکار ولی دی، یا د بایکاټ وجه څه ده؟ نو ما چې ملګرو سره لږ ډېر ګپ شپ هم ولګو او په دې موضوع په دې حواله ورسره خبرې هم وکړو. تاسو خپل ذاتی سقف دی، خپل ذاتی ستاسو خپل سره ده چې د پی ایس ایل نه موږ له بایکاټ پکار دی او که نه دی پکار، او که پکار دی د هغې شاته ریزن څه دی؟ یو طرف ته که موږ وګورو، خبره د دې نه سټارټ کړو چې پاکستان په کم کې چې څه وخت مخکې انتخاباتو شو ووټونو، نو هغه پوره یو ګرمه ګرمي وه، هله ګله وه. بیا اوس د دې نه پس روژه را روانه ده خیره سره، او اسې هم د پاکستان داسې حالات دي چې په هغې کې صورتحال داسې دی چې امن و امان هم کافي حده پورې خراب دی، معیشت هم خراب دی، نوکریانې هم نشته، ملګري چې دي هغه دغه شانتې دي. نو په دغې صورت کې پی ایس ایل په شانتې ایونټ جوړول، ځکه یو طرف ته دا خبره وکړمه چې پی ایس ایل چې دی نو هغه یا مختلف دغه شانتې ایونټس، فیسټیولز، یا د سپورټ سره یا د انټرټینمنټ سره کم سمون خوري، مطابقت خوري، دغه شانتې ایونټس دي هغه زمونږ خلکو ته یو ریفریشمنټ ورکي چې څوک په دغې ماحول کې چې ستړی او دا سټرس او په هر ځای کې نیوز، نو په نیوز کې دی چې دلته سنیچنګ شوی دی، دلته قتل شوی دی، او زموږ په معاشره کې ډېر به بدقسمتۍ سره ماشومانو ریپ کېږي، د هغې قتل کېږي. نو کله چې ته دا نیوز ګورې او دغه اینی ټایم دغه نیوز نیوز، نو خلک ډېر زیات مینټلي ډېر زیات په سټرس کې. خو کله چې دغه شانتې ایونټس کېږي د پی ایس ایل په شانتې، یا مختلف فیسټیولس کېږي، که هغه د ژبې په خاطر وي، که هغه د ملک په خاطر وي، د مختلف ایونټس کېږي د ادب، نو د هغې په حواله باندې دغه شانتې ایونټس کېږي، نو زما په خیال دا ښه ایونټ دی د پی ایس ایل نه. دلته چې کم خبره کېږي چې د پی ایس ایل نه موږ له پکار د بایکاټ، دا بایکاټ ولې پکار دی؟ د هغې وجه څه ده؟ موږ کو ګورو د تیرو ډیرو ورځو نه، څو میاشتو نه تقریبا، په اسرائیل لګیا دی په فلسطین کې په هغې باندې ظلم کې، نو د هغې بیا اثر زمونږ په پی ایس ایل باندې دا کېږي چې زمونږ په پی ایس ایل کې کې ایف سی یو برینډ دی. زه که غلطیږم نه، که غلطیږم نو زه د هغې نه مخکې نه معذرت غواړم، خو د پرونسیشن لږ وړوکې مشکل شانتې دی. د کی ایف سی او بوله چې راته ډېر مشکل کېږي دغه پرونسیشن، خو کی ایف سی بورده موږ سمپل وو چې هغه د اسرائیل یو برینډ دی او فاسټ فوډ برینډ دی. هغې سپانسر پکې دی په پی ایس ایل کې. نو یو طرف ته خو موږ دا خبره کوو چې یاره اسرائیل چې دی نو هغه ظالم دی، هغه د امریکې او د برطانیې ناجایزه بچی دی، راغلی دی په فلسطین باندې په زور قبضه کړې ده. ایون وز اسرائیل دا خبره کړې ده چې هغه خو یو دار چې امریکا پهم خاموشه ده، هلته کریمینل وار کرایمس چې دی هغه هم کیږي، بیا په ماشومانو باندې ظلمونه کیږي، د هغې نه علاوه په هاسپیټلز باندې، په سکولونو باندې. نو اخلاقی طور پر خو زمونږ مسلم کنټریز لا، زمونږ مشرانو لا پکار دا چې په هغې باندې ډېر ښه اصولي او مضبوط موقف پیش کړی وي په حیثیت یو مسلم کنټری. خو د بدقسمتۍ نه موږ صرف د بیان بازۍ